دستانو غاښونه دي انسان په په پالبته په بدن کې هغه اوزو ده چې درې عمده دندې تر سره کوي لومړی دندې دوستانو دادې چې په خوراکي توکو د میدا کول او دندې وظیفه لري چې هغه موږ ته سمې دي, دي تسي او د مغو ته تغذیه کوي او د مغن انرژي خلو دوي دوستانو غاښونه خپل خبرو کول او کې رول لري کچې غاښونه د چانې هغه د خبرو کول او تون او غاښ دي په سماتو غنات او بل مسم مهمه مساله دوستانو دو غاښونه دا, دا چې غاښونه د انسان په کولا کې ډیر مهم رول لري چې دا هم د غاښونو دی او دندې چې خپلې ترسره کوي <applause> دې همدې موضوع ته پاره دوستانو زموږ سره خبرونه کې ډاکټر صاحب حمید الله بهير مليمد شیدې د غاکونو د وری د برق متخصص <applause> او د تط بخبرونو کې خاراغلاست شوې مې شویم ډاکټر صاحب سلام شپ خیر مننه خیر سيزه بخبل ورسره تاسو <applause> ته <applause> او د ملي ټلویزیون رادیو ټول لیدونکو او ریډونکو ته سلامونه وړاندې کوم ډیر خوشاله يم چې د برنامه کې دعوت شومایم او تاسو نډیر معنا خوشاله اوسئ ډاکټر څومره لمړی کا راتوي چې خپل غاښونه د انسان په بدن کې ایووز ودا څومره ډېره مهمه دي در زخم پټړوي کراتو محترمه غاښونه خوچې مونږه کچیر ته ورته متوجه شو غوخونو اولنی کچیرته موږ د الفاظ د له ځنوویو کچیرته د زموږ د ټول د خلې اغه خبره لفظونه ټوپ غوخونو باندې اره کی جوړي یعنی کوم خبره کوو غوخو کوم سره ډیر هælp کوي کومه کوي سره او بل د هضمي سیستم د فار کچې ته موږ یې ځاخرو التجبه ده غوخون دي اغه هضمي سیستم کې اولين شي چې موږ را غوخون دي چې غاز موږ ډېر زیات کوم کوي نو په دې لږ باندې غوخون چې دي اغه د علا فوک چې ډېر غټ نعمت ته پون باندې د ډاکټر دی دا ډیرمانه کوم د غاښونو په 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 ارځښ نور باحسم ډاکټر صاحب تاسو سره کوم هغه کار نه دي چې موږ تاسو باید تر سره کوشتو او کوله شوخه سالم او غاښونه ولرو که د پښتنه دیغه جنرال فایل کوم ډاکټر صاحب چې انسان کله چې د موزه خطا ولديږي تر دې چې تر څو شپې د ژوند کوي بد نه دی کی د غاښونو څو مرحله لري او په کوم مرحله کې باید حفاظت او شي ترسو موږ تاسو د ژوند ترپايه پرخه غاښونه ولرو ا بالکل پدې با باندې باندې موږ لګ معمولې شته معلومات وړاندې کوو <متحدث> غوښنه چي دی مونږه <متحدث> <متحدث> <غخونة. دائمي غخونة متحدث> شي اول شری غوښنه موږ ورته یو ډیسیډېس کمیټې چي دی او بل پرمنټ غوښنه دی دوامدار غوښنه دی دایمي غوښنه شي موږ تاسو ورته وایي شری غوښنه معمولا چي دی اغه د شپګو میاشتنه شروع کېږي <متحدث> راوزي خپلې تر راوزي نو اغه د شپګو میاشتنه راوزي ته دونی مقاله فورې اغه موږ سره تکمیلی چاغه شل غوښنه دی تعداد چي دی شل غوښنه دی نو دغه غوخونو چې دغه اغه معمولا جوړښت هغه چې د یو سن نرم دي نظر اصلي غوخونو ته نو معمولا شوم پسونه سره خرابيږي او پسونه سره اغه تخریبات پیدا کوي نو دغه هب هبسل صحت چې دغه ډیره ضروری ده البته چې نن سبا چې مونږ غورو د ماشومان غاخونه ډیر زیات په ډیر زیات اندازه باندې غا خرابېږي یو وزنه علت هم ده چې دغه هپ وسهات صحیح نه مراعت کی زیاتره خلک دې چې څه کله ګورم چې کومه په صورت تم چې غاخونه بورسکوي تاسو هغه وي چې نن مونږ نه بورسکو نو ضروره ده لکه مونږ چې کوم اصلي غاخونه اس دې غوښتنې په کومه طریقه باندې بورسکې او څنګه تر بورسکې او څنګه یې حفظل سیامراد کاوه په کاردا چې هغه والدین چې د هغه د بچانو په غاښونو کې همکاري وکړي چې کار کوي وکړي بورصورتو وي هغه مخشومان دې په بورسوال باندې نه فوېږي نو ماملانه غته باید هدایت وکړ شي چې په کومه طریقه باندې بورسو وای اند اوسه سره مشوره وشه چې څنګه بورسو وای په کومه طریقه باندې بورس شي غوخونه هبزله صحت څنګه مرات شي او د شپې ټایم کې چې وېد کیږي سار ټایم چې مر ناشته وکړه دغه نورسته بورسو وای د شپې ټایم کې وېد کیږي بورسو غوخونه بورسو د شپې ټایم کې کله چې وېد کیږي هغه د رضای موادو څخه استفاده ونه وکړه کچیر استفاده کوم کوي د نورسته بښ پاک او صفای کو دغه نورسته باید وېد شي نو دا ډیر مهمه موضوع ده ځکه متاسفانه نو سبا چې زمونږه مشమన్ چدي چې وګوري شپته سلنه چې پمده ناروغۍ باندې وخت دي چې هغه غاخنې کریس وی پوسیدګي دندان شوي هغه چنجي ویلې غاخنې تورشي وی, وی, وی نو بیا دغه باید علاج وکه ډاکټر تمرهجی وکوي په کومه طریقې باندې باید علاج وشي دغه مختلف علاجونه ديګه نه په دې طریقې باندې دغه ډاکټر مشوره وغړي دغه مشري مطابق مخکلوړ شي او څنګه علاج کیږي کی په کومه طریقې علاج کیږي هغه کی ډېر مهمه خبره ده په دې بوم باسکو ډاکټر صاحب دغه دغه د باکمانو یا دغه مشرې غاكونو په تړاو باندې کوم نور باسم کوم ځکه با تاسو ډاکټر صاحب نش د ډېر اړینو مهم غاخونه دي ډاکټر صاحب ځنه کسان په معمول داس با سپټول نه کوي چې مشرې غاكونه چدي د کډور سره پاووش یو کوونی شي دومره منال ځکه لري چې د لویږي او په پزای نور غاكونه راخیږي بوختو نظام داس کوم کچری دی او مشرې غاكونه خراب شي لکه څنګه چې مخ تاسو یا دونه او تکوسم خراب دي دغه مشرې غاكونه به اصلي غاكونه ته هم zarar رسوال شي او کنه اپټول کېد سو چې دغه شریغ غاخونه کتهومره سالي وي اصلي غاخونه هم دومره سالمه رخیږي کچېری غاخونه خراب وي او اصلي غاخونه هم به خراب یاستونه رخیږي او کنه بالکل دقیق خبره ده ځکه کچېر ته زمونږ شریغ غاخونه زمو سره ټایم چدی وخت چ کوم دی اغه به دو نیم کلنې کې چې دې زمو سره مکمل تکمیل کیږي اغه شل غاخونه دي کچېر ته دغه زمونږ اصلي او شریغ غاخونه چې تشبک کلنې پورې زمون په خله کې چې دي شپک کلنې کې به زمونږ اصلي غاخونه راوځي حته تر دول اسکلنې پر یولس یولس نیم ته دول اسقالو فورې زمون سره په خلوت کې شریغه خونه دي که چیرته دی غي مونږه صحیح توګه ته اغه وونکو تداوی وونکو صحیح توګه دی غي صفوای وونکو معمول زمونږه اصلي غاخونه چې دي اغه تر نقص لري مشکل جوړوي ځکه مشکل جوړوي ولې مشکل جوړوي اغه ځکه مشکل جوړوي زمون سره یو وخت چې هغه په دیلس کلنای کیروزی او هغه شری غوخت چې هغه تاسو سره خراب شي هغه چنجي وهلې وي نو زمونږ هغه په کار د دې یو لسکلنۍ پوری هغه شیدی شری غوخونه موږ استفاده وکړو کچیر ته هغه زمونږ سره پښ پکلنۍ کې یا وکلنۍ کې یا تکرنۍ کې خراب شي شری غوخ سره زمونږ پاتکلنۍ کې خراب شي او دیږي د شیدنګ ټایم چې دی هغه د غرزیدلو وخت چې کوم دی هغه یو لسکلنۍ وي یا لسکولو کې هغه غرزي زمونږ درې کولونه چې دی اغل ته بي غوخه دی او په هغه زه هک چيز موږ اصلي غوخ نه دی راوته پڅنګ کې زمو سره یوبل اصلي غوخ راوته معمولا په اصلي غوخ کې چې دی هغه تغیرات راځي کوم رقم چې هغه باید راوته لوي کوم رقم باید پاتشي په هغه کې تغیرات راځي اخ خپل مرحله ټایکوې چ راوځي د تشریخ او خولېدلایي تشریخ او خولېدلایي هغه نشته دي زمو سره پڅنګ کې بل اصلي غوخ راوته لایي نو هغه اصلي غوخ چې دی معمولا هغه انګولیټډ شي تغییر وکاو خپل ډایرکشن کې اگر تغییر وکاو یا لک شانته کوک شي زموږ سره نن سباشته ګوري په تقریبا 2500 خلک چې دي اغه ټول په اورتودنسی ته ضرورت لري دا منظم نمودن دندان ماجاست چې څنګه غیر منظم دي اغه د غیر لپاره چیرې غاښونه ډیر مهم دي چې چیرته تا په خپل ټایم کې وغورځيږي او په خپل ټایم کې راوځي اصلي غاښونه نو اغه دغه مشکلات سمو مخامخ نه پیخیږي ډیر منکم ډاکټر سابېو قدم نور مخکېږم ا کچری یو مور غاډي امیدوار شي څومره ډېره مهمه دا چې هغه نو کارت په نظر کې ونی سي تر څو ډاکټر صاحب ته یادونه کوي او کله چې معشوم نړی تر وړي باید دی په غاخه او په نور برخو کې مشکلات نه وي ډاکټر صاحب نوې کچری یو مور کله چې غاډي امیدوار شي دوی باید هغه کوم یادونه شي ډاکټر صاحب نو ته کې پولیکاسید کوم درمل چې دی به تر څو د معشوم غاښونه په انده کې اپراتون کې خراب نشي وا مسله ده دوی هم دا ډاکټر صاحب دا وي کچری معشوم تاولک یته دوا کلنی پر بدموشي او تر ورکلشدغه غاخونه ته غټلري تاسو په نظر لری پليتاو معمولا ځکه مونږ غاخونه په جوړښت کې دې زیاتې پیسې چې د غا دې کلسيام جوړښتې کلسيام ډیر اړین دی پکې لکه مونږ تاسو چې د فولیک اسید ورکول کیږي په ميدورې کې یا د سنور قوم غذا ته چې هغه غذا صحیح منظمه توګه ورکل شي معمولا دې غي موشم صحت په لکه ټول صحت په اړه چې دی هغه फायदा لري معمولا غاخونه تم په ماغ اندازې باندې फायदा لري لکه کلسيام چې دې د ډیر مهم عضو ها مهم غړی دی مهم راغده چې اغه غوخونه ډیر زیات کومک کوي دی په جوړښت کې ډیر کومک کوي لکه چې کلسیم لیول برابر وي نو غوخونه به مضبوط وي خپوي نو غو په اساني سره نه خرابېږي په اساني سره به نه چینجن کیږي نو دا ډیر مهمه خبره ده د دې شي د برډی ته غوشي ته توجه وکړه ډیر مننه کوم ډاکټر صبر راجو اصلي غاخونه اصلي غاخونه هم دموغه تاسو ډیرایي د لسونزو مشکلات سره مخ دي زه اوس ګورم ځنه په کساندي دی چمرو نه د شلنر طرف ډیر شو پاره په پا دغه لمانځکې یعنی په وشتو کې دي زياتره غاخونه خراب شوي دي یا چنجي واهلي دي یا مات شي دي یا لسونزو سره مخ دي په اصلاح ځنه غاخونه دي چې بیخي په د پزاري دي چې اغه درمل نشي ځنه کسانی وباسي په د ټوله کې کپختنه دغه کوم چې د غاخون د ناروغي اصلي عامل نشي کېدل شي البته د اصلي غاخونو او د دی دې درمل نه بیا څنګه دا افصل دا هیته کې دا کوم کورنۍ باید مختصر کښترسو غاښونه مو په ستونزو مرزونو باندې وختن شي محترم دی غاخونو هایپسل سیها دی خلیه حفظل سیها او ورال ک دی خلیه حفظل سیها چا دا ډیره مهمه اړینه باید دی په صحیح توګه صفای وشه څنګه صفای څنګه دا او څنګه زیاتره غاخونه چې مونږ غورو چې کوي دی غی تخریبات شي اغه په صحیح توګه دی غی بورص ټیکنیک نه دی صحیح بورص غلط وایل کیږي په صحیح طریقه باندې بورص نه وایل کیږي نو اول باید په دې باندې پوשי او جمعی ته ټولینې ته په دې کې باید ډینټل کیمس کیم په اویارنس باید وשי چې په غاښونه په کومه طریقې باندې موږ بورسکو په کومه طریقې باندې بورسی چې غاښونه ته مشکلات جوړ نشي لکه بعضی خلک دی بورس وهي هغه ځدوه ټایم بورس وهي موږ غاښونه چې بیا هم خرابې بسون دلري بله ولې خرابې په دې باندې موږ باید ځان فوکو کچیر ته غاښونه خرابې معمولا او ته بورسم وهي بیا هم البته یو مشکل شته مشکل څه دی مشکل دا دی چې په صحیح طریقې باندې بورص مونږ نه وایو او کوو هیم هغه تایم چې زمونږ سر ضرورت دی د بخونه بورص کوله فارغه مونږ نه شو پوره کولای یاد څه چې زمونږ سره اکثره ځای کې چي دی هغه بورص په کومه طریقې باندې وایي چې هغه طریقې باندې مونږ نه استعمالو نو په دې باره کې چې دا ډېر مهمه خبره ده چې زه له خبرې وکړم چې په حبس زهاب باندې مونږ څنګه مراد کوو د ډاکټر څه په خبرو کې ما خلک د نه چې په ځل سيتره شو چې څنګه امارات کو یولند د ما بو خلک تاسو خو کوي بیا هم کار وغواستو دوستان او تاسو د ملی ټلویزیون څخه د روغ وسټ خبرونه ګوري د خبرونې موضوع مو د غشنو 367 او په دې ټوله بری ډاکټر سفسر عباس کو ډاکټر سم مخ کې مې داونه وکړه چې کوم هغه ټکی د شپزل سات غاښونو په ساتل کې مره باندې یو <متحين> بل بالکل مهمه خبره ده حبس سهاد دي غوخونو مراد کا اغا سيد توګه صفاي او ديغي په سيد توګه فوکواله صفاي اول چې دي په مهمه موضوع چې ده هغه په حبس سهای کې چې ده اغا دي غوخونو بور سوحل په <متحين> کومه طریقه باید مو باید بور سو مختلفه طریقې تك... دي مختلف ټکنیکس دي چې په ریټري کې به موږ باید بورسو نو دغه زیاتې طریقې دي نن سبا چې زیات فکس شوی دی زیات په پی باندې توجه شوی دی چې په دغه باره کې مطلب کوم طریقہ باندې مورسو وي اغه سرکل موومنٹ ته پورسه دایرهوی شکل باندې پورسو ول دی دایرهوی سره کوم باید پورسو وي اغه پنځه سل وخت رجی کی د غوخ دی ورې او د غوخ تماس کشي بورس اوبیا په دایرهوی شکل باندې حرکت ورکل شي په ورس کې بعد کم از کم درې ځله دوه ځله ضروری پورسو ول شي بورس مو غو یو فسکوم طریقه باندې وای په دایرهوی حرکت باندې بورس وای مختلف ټکنیکس دی چارټر ټکنیک دی باص ټکنیکس دی نو ټکنیکونه جزئیاتې کچیر ته مو غو تشریح کونو بیا به زموږ سره خپله طریقه چي وغه هری نو دایرهوی حرکت چي ډیر زیات فوکس په شوای دی او په دایرهوی شکل باندې باندې بورس وای شي نو هغه ډیره مهمه طریقه ده ځکه مهمه طریقه یو خود د چي دغه شوخ شکه کومه بیره ده دی وری وری لاندې کومه ا بكتيريا دا ډینټل فلاک دی او هغه شینه چي دی په غا په آسانې سره فوکشي زمونږ د اورې لاندې چکم بكتيريا دا غب سپوشي او بل د غا چي دی هغه موږ سره هر اي نقطه هغه ک انټر پروگزیمال ایریا وی صحاوي د ان د غا خونوک مينس کچ کومه صحه ده هغه صاحبم زمو سره فوکيږي او د اورې لاندې صاحبم پاکيږي او غا په صحیح ترکه باندې پون پاکي او بل کم از کم کم از کم باید مونږه درې د غا پر سکول ته ورکو یعنی د لري د کو نه کې چیرته مون بورس وو هغه په صحیح طریقہ په مکمل غوښنه مون نشته تکمیلول چې هغه بورس کو پاکه کو صفای کو نو که مسک لري دې پر اس کې دریټایمه او هر یو غوښچې دې هغه باید په صحیح طریقہ باندې ورسکی کلوري ساتو کې ډاکټرس په ورسکی لکه ساره نو وخت ته شپې پوری شپې خو سالو ساتور به مسر خوب شو یانه په څه پاوراس کې دریز دی لابه موږ تاسو پاوراس کې باید کام از کم دریزلی ک دریزلی نشکولای بیا دوازلی خوچدي ډیر اړین دي موږ غا صفای وکړو ځکه څهر ناشته خوب نه راپاسی ګو ناشته کوو ان ناشته نه ورستې بورس کوول دي او بیا شپې چې کلموږه ډوړې خورو او د ډوړې خورل نورستې کلموې د کېګو د وېدې کډونه مخکي موبات بورس وو د سینه چې موږ ډوړې نمخکي بورس وو او بیا شپې پورېد شو نو هغه تا بكتيريا دا بلسدي کاربوไฮډريټسي بعضي غذات غذایی دي زای مواد شغه د غوخت لپاره چې د غنښت نو نقصان لکه خوګه خوګه شوله کار به حکومت خوږه غزا چې کار به هیدرټ لري او ایسټز لري هغه چې د ډیر زیات نو خسې یمونه غوښتل نفر ها ډیر مننه کوم خو یو مهمه مساله ډاکټر صاحب د غاخن ابزلسه 77 د خلیب زلزله هم یاد کړل غاخنو د خلیب زلزې ترمن فرق څنګه وکړ محترمه غاخونه خوچي د يخليو بخش دي یو پارک دی سې دا او سله که زمون سره په هيڅ ځهادي جابين بوځم راو شي او څو کچې ته موږ پختنه وکړو ډير خلک چې دغه جواب نه برشلم زه هم دغه به اخترتلم شوم باید غاخونه سره باید یو د پچې د اغه بورس اغه موږ سکرېپنګ موومېنټ فور تو یو باید بکوارد اند فاروارد موشن دی مخکي او خطه په بورس وایو اول باید جواب چې اندغه بورس غوښته یې سمونه اندغه بورس موږ غوښته استفادې کوو بعضي بورسونه دغه خالص دي خپل عقل پرسیجه بله پارسیه اما امدا ق بورصو نه چ استفاده شی بهتري نه طريقه دا مشكل نه لري خو په سهي تریکه باندې د جيب سرت باید بورشي سایدونه بورشي یو طرف او بل طرف باید بورشي په سهي تریکه باندې او دغه عجیب امنچ کوم زيده نو اغه باید بورشي ځکه کوم بكتيريا چې د زمو غوخونو باندې تشیر کاه همغه شانت زمونږ په جبه باندې تاثیرات لري هغه تل کینی نشست کوي بعض وخت تاسو ګورئ او بعض خلک چې شکایت کوي زما خلک چې بد بوئی کوي او په ان حال کې د غوخونو په صفایي لري اما جبه مشکل بي د دې د وجنه جدید خلک بد بوئی بدته پیدا شي او د کریم استعمال ډاکټر صاحب چرول کریم استعمال شي محترمه معمولا باید اول د غوخونو چیک اپ وشي بعضه مریضاند چې هغه فلوراید کم بوت ویریږي سنسيټيويټي غټکی حساسیت زیاتې ورته نو هغه چې د مربوطه مریض باید اډوایس شي مریستا څنګه باید اډوایس شي هغه باید سټ اډوایس شي مریض چیک شي دغه سنسيټيويټي چیک شي وګوري کچې تر الټای فلوراید کم بوټوي بیا هغه سکریمونه د چیز موسره پریکې فلوراید شته فلوراید ټول لري په بعضی کریمونه کې بعضی کې چې دغه فری فلوراید په کې فلوراید نشته نو باید مونږه د ماریس مطابق چې کوم مشکلات لري دا غوږه مطابق باید کریم ورته وښی نو سبا چې زیات فوکس چي لکه په افغانستان کې د برانډ شونه دی, دی لکه کوم بازار کې پیدا کیږي دا کریم خو څون زندل ان شاء الله کوم مشکل نشته اوریجن کوم اوریجن شونه چي دی هغه سې فایده شي مشکل نشته لکه سنسوراین دی کولګیټ دی مختلفه کمپنۍ دي هر کمپنۍ خله خو چون د کوالټي او خرشه چي دی هغه لکه خو هر کریم چي دی ډېر مهم دی ډېر منکو و بلا مسله ډېر مهمه ډاکټر سبجت کساندي غوښنه یان بوسکوی یا کوم د ټاکشتاسو ویلغه هم په نظر کې خو بیا مغافه نه خرابي یا خپل موی کوي یا نور څه لري د دې حال لار چې محترمه باځښينه دي چې هغه جينېټیک خواستي لکه هغه ارسي خواز چي بازې پکتنه وکه مریض نه پکتنه وکه زه دوه ورځ کې دوه ځلې بورس وایم دریزې لبورس وایم خو زه ما غوښنه بیا هم خراب دي بازې داسې مشکلات چې هغه د غسر د بورس سره تړاو نشته لکه مونږه امیلجینیسس امپرفیکټ اورته ویو جغه خو ګوريخه بورس لشه وایو اما دغه بیرنه سره تجګري مینې ګوري هغه په ټوله تور شي ویوي باز چې وګوري دغه ډینټین شوډ تاسو شو هغه چې و ګوري توشواله پیدا کړی هغه په مکمل توګه تخریبات شوی دی دا هغه مشکلاتي چې هغه کله بورسو وي اكونه وي هغه دا مشکلات ګټه کوي بازي وخت بازي کې کسان وي چې زه ما خوله بدبوي کوي <تصفح> او په ان حال کې هغه به هيبسلسي هاي سهي مراد کړې وي هيبسلسي کې به هیڅ مشكلات نه وي بورص په سهي طریقه باندې استعمال کړې وي دا ټایم به ورته ور کړې وي خو بازي مشكلات چې دي هغه په بدوي دي خلک چې دي هغه ډېر مهم رول لري ځکه بازي خلک چې دي هغه د مېدي مشکل لري بازي خلک چې دی غټه نفوسی مشکلات لري بازي خلک چې دی غا دی جگر مشکل لري دا ټول هغه شوینه دي چې په خولې په بدبوي کې چې دی هغه مهم رول لوبي مې مطلب دا غې لثونه کې دي والا ډاکټر سمجه کسان دی غا خونم بورس کوي په د کریم او تخم غټ تحلیل کوو په اصل اوریجنل کریم مې غا خونو رنګ زیړوي دا څه څه کې سره جينېټیک خواسته دی غا خونو رنګ ما غسته کړ غا خونو رنګ په ټول او نړیوال شله شي په دې تا کوړ معلومات دی غا خونو رنګ چې دی محترمه مون سره مختلف رنګونه دي مونږ یو شېډګایت په حساب باندې موږ غوړو شغل ته شریکو مهرباني باز چې دی A1 رنګ لري یو ون مطلب ډیټ فول نس پینټری نه رنگه مغه دی یو ون دی بی ایف سی ای 2 شو بیا ای 3 شو ای 3 کې بیا ای ای 3 ای 4 شو زمو سره هتا ته ایف ای پی بیا زمو سره بیا که هغه شروع کی کله شروع کی بیا بی ون شو بی 2 شو بی 3 شو هتا موږ لرو ته صفرې صفرې رنگونه لرو مختلف دا یو نیچرل نیچرل کلر دی نیچرل رنگ دی غاخونه دی طبيعي رنگ دی هغه بعض شیونه چې ته وګورې هغه غاخونه یې چې دی کله چې راختل وی امغه شي زیړول لري دا یو طبيعت دی بازي غوخونه سپينوي لکه بازي خلک شي د وختان جوړوي د بازي خلک شي بيختان چې و ګوري توروي د بازو چې سورمهي رنګ لري د مختلف لکه وختان چې همدارنګه رنګ لري د غوخونه همدغه سينه چرل رنګ دي دا د تشويش خبره نه ده چې مطلب مونږ غسبین کوی یا څنګه کوی bale ډیر مننه کوم په ټوله کې د ډاکټر صاحب په بحث را ټول کو کوم هغه ټکی بعد مونږ تاسو په نظر کې اون څه چې غا کوم ډیر خراب نه کې اجازه نه کساندې کڅه هم د پختنۍ د ري معمول ده او ډیر خلک هم ورته توجه کوي خو ځنې کسان او طبيام توجه نه کوي په غاخونو د کلک شان ماتول دی ځنګړ ته غدا مشورمان د برخه ته یا نوی ځوانان د برخه لري احتیاط نه کوي اجازه نه کساندې مولدلي د غاخونو کلک شان ماتيو ته د غاخت ماتې دوه سببې شول دي دنی کساندي د عبدالسيك کبه دهم راځي ډاکټر صاحب کوه په تداوي ته پر اختيار شو دني کساندي پرتلا دشي ډاکټر صاحب مشوره ومني دوی خپل غاښوبو چې غسره دشي جوړي یا بیرته د سره پوخر کول کی خودی شاله یز ما غاښوباسي د غاغه مسایل د چی په جامعه کې دوه د رواج دي به یذنی کساندي چې غاښونه خوګي دوی په قسمه قسم کیمیاوي مواد په غاښونه کې د تشرمو غاښونو درد پکاره شي تاسو تاسو توصيه او تکاو څویلر ورته بلې د غوښونو چي دي د خلک انسان په وجود کې د ټولو نکلک ترين شي چې د یو ډوکه چې د غوښته یو اړخ ته کوم ګورو د ټولو نکلک ترين شي چې د غوښته او بل اړخ ته وګورې د ټولو په اساني سره تخریبات تخریبات ویني تخریب کی نو باید موږ ډېر ډېر زیات متوجي اوسو ځکه غوښته د پرنځې چې موږلک <مترجم> شي په موادکو ضرورت په پروتکو کچیر تمغه غاخونه سره ډیر احتیاط وکو کلک شینه پیونه خورو په صحیح طریقه باندې وکو یعنی زموږ به تشبيه ته کلنې پر زموږ غاخونه چې دغه تخریبات پیدا نکو نه به ماتواله پیدا کوي نه به مشکل جوړي کفه صحیح طریقه باندې پورشي او په صحیح طریقه باندې دغه څه هم مراد شي او په لکه کلق غذا شو لکه بادام شول د پوستکی سره په ماتوال چرمه شول خسته ماتوال شول یا د سه سخ شي نه چې دی هغه قرت زموږ په ځا کې قرت ځکته ما موجود شو کلک قرت په ماتوي کله دا شو نه چې ډېر مهم دي یعنی د کم از کم باید موږ فکر وکړو چې تر موږ دغه صحیح توګه سلوغه وکړو متوجي وساتنه وک نو غبزم سره ډیر وخت پر ملګري کوي زمو سره ډیر وخت پر کار کوي کچیرته دیغه معمولا کیغه کوم ضرورتونه چې د غمراوت نشي لکه ښخخوارق وو شي نو به معمولا غوښنه شي شلکلنې پر 15 شلکلنې پر 20 شلکلنې پر بغایا متوالیکو یا غو تخریب کی یا مشکل جوړي اوزار کیمیاوی مواد خو خدل پخونو کې د څومره بد تاثیر پخونو کې تاثیرات لري بلکل اه حتی ځنه کسن تېزاب دی د ډاکټر صاحب چې غو ده بعض بعض مشکلات دي چې هغه متصلمې په دې باره کې باید یو کین پونه جوړ شي د انٹر ورک شي د دې ته لاوی نه سپورګرام جوړ شي خلکو ته آگہی ورکشي خلکو ته آگہی ورکول شي په دې باره کې د غوښه بورص په دې رقم هوا سواتنه په دې رقم او کدا شینم په استعمال او خوګه ډېر مې استعمال او کوم شین چې نقصان لري غوښه ته باید وغینه غته متوجي شي چې دا شې ته غوښه لپاره نقص لري غو باید استفادنه شي دار ټول هغه شوینه دي چې موږ د دې بوره معلومات نه لرو معلومات نه لرو ډیر مننه کوم یو بل پښتنه چې اړینه مهمه ده په کوم د خاڑشت دي چې هغه سړی و خوري او هغه کونه کوي او چې هغه کونه کلک شي په غذایی ريجیم کې چې په دې استفاده کوټر څه موږ هغه کونه مقاومت پیدا کوي مقاوم شي بالکل هغه غذایی مواد چې د لکه کلسيام چې زموږ هغه کونه ډیر <applause> ضروری مهم رول لوبوي هغه <applause> <applause> کونه ته هغه کلکواله ور کوي نو هغه کلسيام چې هغه ډیر مهم دي او د کلسيام سره سره وټامین سي شول ا وایټامین سی ډیر مهم دي ځکه اغه زموږ سره پورې کوي ډیر مهم رول لوبوي نو په معمولنګ په ټول سيحتي خوراک چي دي اغه زموږ د واخلو لپاره سيحتي دي مشکل نه جوړوي بدون د اغه شون نه چاغه لکه کاربوهایډریټ سوداګ شونې چلري یا لکه اغه ایسټ زیات لري نو دغه شونې معمولنګ زموږ زموږ د توازن کې هو شاز موږ ډیر اوریدونکي بده پات نش کلسیم کوم مواد نو معمولنګ کلسیم چې موږ زیات استعمال کوله کبل شو د کشور او غذایی موادو کې شول نور مختلف مواد دي پریک کلسیم زیات اوس تک مهمه او ازو چې د مسرکل غدي شو دی بله بله شو دی لکه په لبانیات کیټونیات کې لبانیات شو دی کی شو دی لکه ماسي شو دغه شون چې د ټول دغه خون لپاره ډیر زیات ګټه لري او په وټامین سی مثال په وټامین سی شو لکه لیمو شو او دغه ترشی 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 جات شو لکه لیمو شو نارنج شو <مرجع> دغه <غش> مرچک شول <مرجع> دغه شان چې د ویتامین سی لري معمولا <مرجع> <مرجع> غوښمو پورهی کې ډیر مهم رول لوبوي په ځینې خلک چې دی وګوري هغه یو چې زه ماوري په بار بار, بار باندې ویني کیږي ځکه چې <مرجع> کلابورس <زشكال مرجع> وایم زما ماوري ویني کیږي مشکل مشکل هم دغه چې دغه ویتامین سی ډیفیشنسي وي ویتامین سی مشکلات لري نو دغه ډیر مهم رول لوبوي په دغه لپاره ویتامین سی اډوای شته ترشینه وخوره چې هغه تا اوري چې دغه مقاومت پیدا کوو او جوړش او د بوري خوراک لکه تاسو مکه د خوږ خوراکه غواړي غوسه ډاده وشي معمولا ا موږ نو څومره خوګې چي دی هغه نه باید باید دغه نه استفاده ونیشي خو کېږي بیا په کماتوګه کوم چیرته ومشي دغه نه ورسته باید د واخن افیمیزر شي نو زرو دغه خو به استعمال او خوګو شي نو بغیر د خوګو نه نخوم نه کی نو ک چیرته موږ استعمال کو دغه نه ورسته به صفایي وشه دا ډیره مهمه خبره ده ډیر معنا نکومه ډاکټر صاحب حمید الله به هیڅ شی موږ سره خبرونه کوي کې ګډونو کړ تاسو خپل چاره کې بریا و وغور ښه انن خیر